باغونه راته جوړ د محبت کې بیا ورک شي. څه خلک مونږ د ځان سره عادت کړي او بیا ورک شي. واه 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 ماشي ولې ها باغونه راته جوړ د محبت کې او بیا ورک شي. څه خلک مونږ د ځان سره عادت کړي او بیا ورک شي. یو ډم یې ویل څوک مې هم د حال پوښتنه نه کړي. بس هر سړی پوره خپل ضرورت کوي. واه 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 څه حقیقتي شعر دی یار. یو ډم یې ویل څوک مې هم د حال پوښتنه نه کړي. بس هر سړی پوره خپل ضرورت کوي. بابا دا پښتانه ولې د امن په ارمان دي؟ بچې د دوی سرونه راوچت کړي. سرګټ تسکې او نشه کړی زه یم ښه شعرونه. بابا دا پښتانه ولې د امن په ارمان دي؟ بچې د دوی سرونه راوچت کړي. پروازه څه په چل مو تر دوزخه پورې بولي. دنیا راته څه ورځ وله جنت کې. ډېر غرضي یم د هر یو شي بدله اخلم. خدایه زه ساه اخلم نو ځکه دې نامه اخلم. واه لې ویاړه ډېر غرضي یم د هر یو شي بدله اخلم. خدایه زه ساه اخلم نو ځکه دې نامه اخلم. او د پوخ ایمان په دیوالونو کې مې لوږه وهي. دې کې زه لاره جوړوم او باجه اخلم. دیوالونو کې مې لوږه وهي. دې کې څه لاره جوړوم او باجه اخلم. د جومات مخې ته په ګاډي کې سندره اورم. هم د خدای کور وینم او هم ترېنه مزه اخلم. بیا ویې دا شعر. د جومات مخې ته په ګاډي کې سندره اورم. هم د خدای کور وینم هم ترېنه مزه اخلم. او دا خلک هسې هم اذان د مینې نه پیژني. زم یو رباب اخلم او ښه غوندې طبله اخلم. ډېر ښه دی یار. ښکاري چې خپلې دعاګانې مې اسمان ته نه ځي. پروازه ځمه چې د پیر نه وظیفه اخلم. واه ډېر ښه دی یار. ډېر